شور کوي بسره Hello. Bure bibi. Kaise te yo khana wade kara peta hai mau. Te maldara sadi zwe mano. Te ke zama his ka surnishta. Da jurm zama na de. Numa saveli. Na. Khuma sar star ho ye khuda khabar kai kara. Na ji. Da sa so galat fehmi da. Na. Nubiya tamana da sir akhkari rakhkali wale karsi. نہ دا زما عادت زیم داسے جان لا یوازی خوخا دا زم د نیمګړی دنیا وختنه تا قاضی دی زم د نیمګړی دنیا نه مخه نیمګړی دنیا ایکسکیوز می ته سما خبر خو اورا جی وای زما د پاره به یو کار وکي څه کار پلیز زما لپاره ما سره خپل رویه لکه شم بدل کړئ پلیز ثانک یو اره کاوري دلی مې نه شي غریز وانه لا چا والی ټکولې دي او بیا خو دې نم خبر شوی چې سکندرم چا تختولې دي د دې نم خبرم خدا کار شو کول شي دا خو په کا شرور سر بیرن او دا غزوی اختر باندې ده ستا سره خیال دی ګومان دی من ځان دی او نو سره بلنده کار کولی شي او نو دا غزوی اختر یرا اختر به سم دا کار وکي خو دلته په یونیورسيټي کې سبق وي تاسو چل دي زموږ ورا چې دې دوه لکه کا غزوی نه دی سکندر دې ډېر زیات تیز دی ته دمر تیزی خنه ده او دلته کله کله پیره کوي هغه ځان انقلابي ګڼي اغه زکه چې هغه ته د پته نشته چې په دې کلی کې د هر څه سوک کوي په دې چاپه مرځي کی ما مړ شل زل په کړ نو لکه ستم د خیال دی چې درس سره بلین نه دی کړی ګومان خو میوم دقه دی یار یو خبر مې وره وای یار سبحانه یو شل دویش کله زمو شو چې د کلی راوته هم او نو لشل کله بستم شي وی دره ته وای چې په دې دمر مده کې تاسو وکړل او ما سو وکړل په خوندې یره سبحانه دا به تر سو د سکو زلا ځان د دې قابل نه ګڼم چې خپل بدل واخل او زه ما اوس پور سو وکړل دا زه ولې دمر به خوند شم تا ته لګم ده دادی خدای پر وکی بیا بکور واغلا خان خدا خوراک بکور که ده او بیسه گونو سنگلی خان خوک دیگه نه مزدار خوده سلام علیکم دادا و علیکم سلام دادا تاو سر میسه زن لخبر کنه تلک دل دپاتی شخه بازا اوس وایا څه دی وی دادا د رضوان الله کاکا زوی او زما کلاس فیلو سکندر د څو ورځو غیب دی زه څه وکړم دادا سکندر چرته دی دغه شروع دی زه د سکندر ته پوس کوم ما ته خو خپل سړی پته شته چې هغه دی ولاړ دی سکندر سره ما څه کار دی نو لکه تاسو ما ته سم خبره کول نه غواړئ ستا پلار دومره وړوکی سړی نه دی د ګډا ګو ګډیانو لوبه ته بوزګاری زنده سکندر نه خبره دادا ستاسو نه بغیر پدې کلی کې بل حصو کم درانه روزي سړې نشي ډډې ته کولې ته حد نه زیات لري روانه نور خانه خپل حد کې دنه اوسه دادا زه خپل حد کې يم خدا برا ته وی چې سکندر چرته دی شیرینه مامو
سکندر به خدای کور ته راولي. ته ته سلي لره بچي. کم دی نن درېمه ورځ شوه هړپه تېنه لګي. بچي ته خدای په ذات باندې یقین ولره. ستا به ټول ارمانونه پوره کېږي له خیره. ته رښتیا وې. جاړه نو سکندر به خامخا راځي. خامخا خود به سر لگا خان دا سبق ولا ډیر دی که دی یادی بچو ته به م نصیحت کوي زه تا پرېږدم په یو شرط چې چاته دې م د خولې نه وختل چې زه خان بهادر صاحب سړو بوتل یا یې وهلې ټکولې یاد ساته او سات بستا ته ژوند آخري ساتي او دام یاد ساته دا کمې ورځې چې تا دلته تېرې کړې او دا څلور پنځه ورځې چې په تا سه تېر شو دا خان بهادر صاحب د طرف نه سزا نه انعام وګڼه انعام زما د سزا نه دې خدای شیطان هم په امان ساتي انسان خو انسان دی خانجي زه سره به اوس څه کوو څه به کوو گاڑے پر پسی راولے ہو واہ بچے پکی اور شپا پا شپا بچر تا میرا کے پیو بے جی خان جی تدا سی للو گن تا کیے گورے تدا ایک کار کے بڑے احتیاط کے بوشم خان جی پورا سیدھا بیغم اشے سمر شور کبھی بسر سمر شور کبھی بسر چاچی کاکا جی مسنگ رہے ہیں خدا لوری نو آغا سے ڈب ڈب روک دے دا جی خو مولا ڈاکٹر راوستے ہو کنا آداری ورکڑی دی آغی سر ہے دا دردنو سلیکی لگے کلاری شوی دی خو سترگی نہاڑی کی نو خیر دے دا با داغدارو کی لگنے سوی رازا بچے کی نو چاچی بولی لوری نور اسے پتا لگی دا اس میں پتا نہیں کوئی شوی لوری دعا کوانو چھ خدا میں زی پا خیر کرتا را ولی خدا میں چولے کی خیر وا چاہی ام دوا خکوم نو نور زه کولی څه شم ما ته پته ده لورې
زستا دړ په حال پوئیگم سماشو ما خونیم خسوکم چالا لالشم چاہتا ہو جاڑم اختیار خبر ابھی بس مڑی ماں نہ پکے گا جمع کو کل کل ماضا کارو نکی مورے ماں چکل نہ قدم اگستے ماں د پلار د مینے سوری نہ دلی دلے پلار میں تو گن لے او مورم رو رو خور ہر سمے تئی مورے ہر سمے تئی ہوستا پڑ ڈاٹ کا گڑے گرزم نصب بیاستا تربیت تک رہنا بہر سنگ قدم کے دم سپتا نیرے گن بچی ہو خود پڑستر کی دنیا نیرے گن We'll be right back.
شور کبھی بسری محبت پنم ددار